دلته مرغي مه وله، دلته کې ښکار مه کوه، دلته نښتر لګېږي، دلته ګوزار مه کوه. مرغان سندرې وایي، نښتر ژړا کوي، د داسې ژوند لپاره خلک دعا کوي. موږ ته برګي راواخلو، موږ شنه نښتر ووهو، د څو پیسو لپاره ځان نه وزر ووهو. موږ څومره بد خلک یو، امن ښکلا وژنو، تورو تیارو پسې ځو، سپینه رڼا وژنو. په پردۍ خوله پسې ځو، خپلو نه څنګ کوو، خلک کلاره ناست دي خو موږ جنګ کوو. خلک په خپل وطن کې یوه مرمۍ نه پرېږدي، خو یو پښتون جنګیالی اوس هم مورچې نه پرېږدي. خلک یوې ونې ته د اوبو ځای جوړوي، پښتون په شنو ځنګلو تورې لمبې جوړوي. خلک د یوې ونې نه سپین ګنډه تار تاووي، پښتون له شنو ځنګلو د اور انګار تاووي. خلک د شنو مرغو نه شنې ترانې ټیپ کوي، د نوي ساز دپاره نوې ټلې ټیپ کوي. خو موږ لندې جوړوو، ښکلې مرغۍ پې ولو، که لوی مرغۍ نه راځي نو بیا بچي پې ولو. په چا تنقید نه کوو، د چا اصلاح غواړو، یخې اوبه مو ارمان، یخه هوا غواړو. ټوپک هم ښکلی شی دی، د ځان دفاع دپاره، د مرګ سبب دې نه شي د بېګناه دپاره. چې چېرته ډېرې کیسې علم پوهنې کېږي، هلته مرغي هم راځي، هلته هم ونې کېږي. چې چېرته ونې ډېرې وي، هلته اوبه هم کېږي، هلته غنم هم ډېر وي، هلته اوړه هم کېږي. سپین غر خامخا به مخکې مزل وکړي، په دې خبرو باندې چې څوک عمل وکړي.